سلامونه مې واخلې ملګرو او ورځ مو په خیر. نن یو بل مهمه موضوع تر تاسو در رسومه د ویډیو تر پای را سره پاتې شي. اجمل خټک بابا وای چې غیر چاپېره که خادی ده که ماتم ده، ما سره زما د خپل پښتو غم ده. نن چې کم سرخط یا کم موضوع کم ټاپک زره وړمه، نو هغه ډېر اسان دی او زما د معمول د موضوعاتو یا د سرخطونو نه راتېر دی. او دغه سرخط دی پښتانه او کاروبار، یعنی پختونز اینڈ بزنس. په دې باندې نن یوه خبره کوو. دا خبره ډیره مهمه ده. ما محسوس کړه په دې ټولنه کې سر روان دي، څه کیږي، بیا موږ کاروبار ته په کم نظر ګورو او بیا په نړیوال کچ باندې زمونږ کاروبار ته په دغه نظر کتو موږ ته څومره نقصان، زیان او تاوان راکړی دی. په دې به مهمه خبره کوو. په دوه برخو کې به خبره کومه، لنډه خبره کومه. دا ډیره مهمه ده، ګورې د مجموعی پرمختګ دپاره دا خبره مهمه ده. دا واوره یوه خبره به کومه چې اسلام سوی د کاروبار باره کې، دویمه دا پښتانه کاروبار او بیا کاروبار کې برداشت، ایمانداری، یو بل منل، یو بل ته موقع ورکول. زه به شروع د دې نه وکړمه. که موږ د نړۍ تاریخ راوالو، نو دا دنیا په شروع کې داسې وه چې د خلکو سره ځمکې وې، ځمکې لاسته راغلې، نو کالو سر به خلک دغه ځمکو ته ناسو، یا جوار یا غنم یا د کمې علاقې د کمې سیمې چې به څه هم کېده په نړیوال کچ باندې، نو هغه به کال کې دغه خلک ناسو. پرمختګ نه و، ترقي نه وه، ټکنالوژي نه وه. د وخت سره سره چونکې قامونه، اولسونه، خلک هغو ډیولپمنټ وکړو، پرمختګ یې وکړو. هغو بیا کال کې دوه فصلونه شروع کړو، بیا درې، بیا څلور، او بیا دغه فصلونو په ځای باندې نور کارونه، هغه به منډایې ته وړو، هغې سره د ګاډي روزګار، د ګاډۍ والا، بیا شل او زر روزګارونه قامونو پرمختګ وکړو په مجموعي توګه لاړه. زه دا ګڼمه چې د پښتنو په بدبختیو کې یوه لویه بدبختي داره چې پښتنو سره روزګار نشته دی، کار نشته دی، او دغه څیز بیا لیټکۍ دی ته چې بیا موږ ترهاګري، ډز غوبل، یو بل ته بدنیته، یو بل لخپې وهل. زه به خبره اول ما وي د اسلام وکړمه. ډېر واضح دي په اسلام کې چې الکاسب حبیب الله، کسب کوونکی د الله تعالی دوست دی. اوس کسبګر څوک دی؟ نیوم کسبګر دی، کلالوم کسبګر دی، یعنی جولا هم کسبګر دی، هر کاروبار کوونکی کسبګر دی، هغه کسبي. خو چونکې دا خبره زه اوس د دنیا نه راولمه پښتنو ته، موږ دومره بدبخته خلک وو چې دغه کسب ته موږ په عجیبه نظر باندې ګورو. موږ کسبګر ته بیا ویو چې د سره به کینې نه، دی به په اجره کې ځان سره نه شریکې. کسبګر سړي ته ګوره او د خبرې ته ګوره. کلال اوس د خبرې شو، نئی اوس د خبرې شو، زرګر تر دې پورې چې زرګر ته به هم پوخه په ډېر بد نظر کتی کېده. دې څه نقصان وکړو چې زما دغه زرګر چې دلته ما دی بې حوصلې کو، حوصله مې ورله ماته کړه. نو زه یو پیرا د تایلینډ په بینکاک کې روان وم، هلته باقاعده د ګولډ مارکیټ و، ډېر غټ مارکیټ و. دا هم دغه واړه واړه زرګران چې هغو کاروبار ته دومره وده ورکړې وه. موږ خپل کلال دلته وزبې خو بدرنګ مکو، هغه له مقور نه کړه. هغه لاړ د فیصل آباد غوندې په غټو ښارونو کې، اوس هغه د سټیلو لوښي او بیا نور او نور. هغه کلال که دلته موږ پرمختګ ته پرېښی وی، د غټې انډسټریانې به دلته وي. دغسې زموږ جولا رور چې هغه به لمسی جوړول، نور کارونه به یې کول، هغه موږ ډسکریج کو، نو هغه په نورو منډهو کې اوس د ټکسټایل یو غټ بزنس شروع شو د هغې نه. خو موږ دلته هغه ډسکریج کو، زموږ د زرګا او پښتانه د هغې سره بېروزګاره شو. او دغسې بیا نئی موږ دلته په ډېر بد نظر ورته ګورو. اوس خو شکر دی کارونه ښه روان دي، خو هغې نه هیر ډریسر جوړ شو او هغه دومره ځای ته ورسېده چې اوس په هغې کې مختلف قسمه سټایلز او قصې او د لکاو د کرباو بزنس اوس د هغې نه جوړ شوی دی او خلک پکې په روزګار دي. زه به تاسو دا خبره هم وکړمه چې په اسلام کې کاروبار ته بیا بیا پرایورټي یا ترجیح ورکړی شوې ده. پیغمبر صلی الله علیه و سلم په خپله باندې ترجیح دې ته ورکړې ده. حضرت خدیجه د دې یو ډېر لوی مثال دی. خو په دې کاروبار کې ایمانداری جایزه ګټه، او بیا په تیره تیره کاروبار کې د ځان سره خلک انوال کول. هغه وایي که نه چې د کوی اوبه چې وباسي بسیار شي، خزانه په سخاوت باندې زیاتیږي. نو په دې کې به خلک هم د ځان سره انوال کوو. د باچا خان بابا د ګوړې منډهۍ کې په خپله اوږه باندې د ګوړې بورۍ ګرځول، یا بیا هلته هغه هم دا یوازنۍ خبره خلکو ته کول غوښته چې زما پټي کې ذکر کیلو کما، ځان ستړی کما، فصل پیدا شي تیار شي، بل چاله ورکمه، هغه پکې ګټه وټه وکړي. ولې نه چې دا په خپله مارکیټ کما او مخکې بوزم. پوخا به دلته خلکو کاروبار ته ډېر په عجیبه نظر کاته، او دا به هندو بنیا ته پرېښی و.
ایڈورډز کالج کې یو ټاک کې دی یو خبره مالته یو مشر وی چې یو وخت کې په صدر بازار کې دا ډېره مخکینۍ خبره ده یو مسلمان دکان کړی و نو باقاعده په اخبار کې راغلی وو چې مسلمان دکان وکړو یعنی دا داسې یو ناشنا خبره وه چې کاروبارونه به مسلمانانو پښتنو د خلکو نه کول د جاپان صدر چې کله جنگ بیلو نو هغه په یو لاس کې د قام د شعور او د خبرتیا لپاره ټوپک ونیو او په بل لاس کې چڼې ونیوه چڼې دا کم چې پې ګټې ماتیږي یا کارونه پې کیږي هغه خپل قام ته دا سبق ورکول غوښته چې موږ خو په ډز غوبل او په جنگ کې دنیا ته ماتې ورنه کړه خو موږ به د چڼې د لارې د کاروبار د لارې د سکل او د هنر د لارې اوس دنیا ته ماتې ورکوو نن تاسو جاپان وینئ خبرې زرا لنډومه زه به راشم پښتنو له دغه پښتانه دي په بهر دنیا کې دیو بیا د ګاډي چلولو باندې فخر کوي ټیکسي ډرایورانی هلته مزدوري هم کوي د اور ټاټکې هم په سر ګرځوي په فکټریانو کې هم خو په خپل وطن کې دغه کاروبار دیو نه کوي پته نشته لري ځان ورته بد ښکاري بیا دغه پښتانه د بهر دنیا نه په لکونو په کروڑونو روپۍ راوړي خو هغه روپونه دلته موږ څه شی جوړ نه کړی شو هغه موږ یو کسې ګټي او نورې څټي نه دلته موږ فکټري ودروله نه دلته موږ کاروبار جوړ کو او نه دلته موږ د هغه پیسو نه دا ګټه چاته ورکړه چې خپل پښتانه ځوانان دیو ته یو روزګار ورکو زما به غوښتنه دا وي چې ملګرو روزګار ته غاړه ورکوي حق حلال د ایمانداري جایز کاروبار دا په موږ او تاسو باندې فرض دی دا د وخت ضرورت دی چې موږ قام ته یو ډیسنټ او ساحو روزګار ورکو خبرې خو په دې باندې ډېرې کېدای شي خو زه به آخري خبرې په دې باندې راغونډومه چې زمونږ هغه تعلیم یا زده کړې چې هغه موږ ته کانفیډنس راکړي پوهه راکړي نو هغه موږ ته موږ یې د کاروبار نه یرولي وو موږ یې بزدله کړي وو موږ به شپاړسم کړی ایم فل پی ایچ ډی به مو کړی ډیګري به مو په اوږه اغستې یو دفتر ته به زو بلته چې مالا د 1500 نوکری راکا تنخواه هم که څوک کوي نوکری تنخواه لی خپل تن پې ساتي هغه هم بده خبره نه ده خو که کم خلکو کې سکل او ګټس وي نو د تنخواه په ځای باندې که هغه چېرته کاروبار له غاړه ورکړي نو دوی په سونو خلک ځان سره په روزګار کولی شي پښتنو یو بل ګیټ پیدا نه کړو پښتنو یو مکیش امبانی پیدا نه کړو وجه دا ده چې موږ دلته کاروبار ته عجیبه نظر کوو هغه موږ سټیروټایپ کړی دی سټیګمټایز کړی مو دی مختورن کړی مو دی کاروباري سړي ته په دې نظر ګورو چې دا هوم ډیلر شو ګورئ په هر څه کې خاو بد وي که موږ او تاسو غوندې تعلیم یافته ځوانان پوهه ځوانان خپل قام له د روزګار سوچ نه کوي کاروبار ته نه راځي نو بیا به لازمن ده چې هغې کې به هغه خلک یي چې تعلیم به هم نه وي ایکسپوجر به هم نه وي نو هغو چې کاروبار څنګه وکړو دنیا ته زمونږ څنګه شکل وړاندې کړو راځئ چې تعلیم یافته ځوانان د برداشت د هنر د سکل د علم د پوهې سره کاروبار له غاړه ورکو ایمانداره حق حلال جایز کاروبار ته وده ورکو د ځان سره خلک په روزګار باندې کړو ډېر ملګري ماته اکثر میسجونه وکړي چې یاره موږ شپاړسم کړی دی موږ ایمفل کړی دی هیڅ روزګار نشته دی نو په روزګار پسې د منډې وهلو په ځای باندې ځان لړوکې غوندې سټارټ اپ والی دلته زمونږ په دې ښار کې دا ښاریان رونه په یو کور کې به یې وړه ونې فکټري ومي هلته به ټکه پکه هم کوي نر او ښځې هم لګوي ټول کار کوي او ورسره خپل کور ومي چې 15 کمرې کور یې نو 2 کمرې کې هغه اوسیږي یا په 3 کمرو کې او په 2 کمرو کې یو فکټري جوړه کړي هغه په خپلو خپو باندې ولاړ دي که موږ غواړو چې په خپلو خپو ودرېږو نو موږ به کاروبار کوو خو یوه خبره مې بیا ډېره ضروري ده په دغه کاروبار کې ایمانداري او په دغه کاروبار کې په دې جذبه باندې چې الله را سره شریک دی هغه ویني خلکو ته هم خیر ورکوي او ځان ته هم خیر ورسوي او ورسوي په کاروبار کې یریږئ مه د یو بل نه موږ ټولو مردا خبره کړې ده چې کاروبار شریک نه دی خو خدا هم یو ډېره زه دې جملې ته په ښه نظر باندې نه ګورم هر څیز چې هغې کې ته د علم فکر او د یو پاک سپېڅلې جذبې په بنیاد باندې شریک شي هغه په شریکه باندې ډېر مخکې تللی شي هغې ته موږ وده ورکولی شو دغه خبره د یو ضرورت مې محسوس کو ما وی چې دغه خبره تر تاسو در ورسومه او چونکې دغه د وخت ضرورت دی که موږ غواړو چې موږ په دې نړۍ کې څنګه چې نور قامونه نور خلک پرمختللی ښکلی ښه ژوند تېری په کار ده چې پښتانه هم دغسې ښه ژوند تیر کړي نو د دغې دپاره ښه معاش او د ښه معاش دپاره ښه کاروبار باید چې زمونږ اپروچ پروفیشنل وي او کاروبار کې موږ یو بل پسې خبرې ونه کړو بلکې یو بل سره خبرې وکړو خوشحاله